دوستانو ارتغرل سیریال نن سبا ډیر زیات مشهور شوی دی او هم دارنګ د خلکو توجه هم دې طرف ته ډیره زیاته ده. د دې ډرامې هر یو اپیسوډ قابل تعریف دی، خو ولې سوشل میډیا کې چې کومه چرچا روانه ده د دې ډرامې، هغه دغه اسرا بیلجیک چې دا حلیمه سلطان رول په دې ډرامه کې ادا کوي. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته حلیمه سلطان باره کې ځینې ښکلي معلومات درکوم، خو که تاسو تر اوسه پورې دوستانو زمونږ یوټیوب چینل نه یې سبسکرایب کړی، همدا اوس در سره زمونږ یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ. سومره توجه چې د خلکو ارتغرل ډرامې ته شوې ده، د هغې نه زیاته توجه نن سبا د خلکو حلیمه سلطان ته وړېدلې ده. نن سبا کروڑونو خلک د دې فینس شوي دي او د دې اداکاري ډیره زیاته خوښیږي، او داسې په ارتغرل ډرامې کې دا یو اهم رول هم ادا کوي. نو نن به موږ د دې په باره کې ځینې داسې خبرې کوو دوستانو چې دې نه مخکې شاید تاسو اورېدلې هم نه او نم چیرته لیدلې نه، ځکه چې نن سبا ډیر خلک د دې د شخصي ژوند باره کې معلومات کتل غواړي. ارتغرل ډرامه کې چې دې کم شهرت حاصل کړی دی، د دې خپل نوم چې کم دی اسرا بیلجیک دی. دا 14 اکتوبر 1940 کې انقره کې پیدا شوې ده. حلیمه سلطان چې دا د خپل ډیگری د انقره یونیورسټی نه حاصل کړې ده، او داسې اوس موجوده چې کوم ده دا پولیټکس کې هم کار کوي، او ویل کېږي چې دا خپل تعلیم تر اوسه پورې جاری ساتلی. کله چې په 2013 کې د ارتغرل ډرامې د اډیشن دپاره داسې انټرویو شروع شوه، نو په دې کې دغه ډایرکټر چې کوم و دی حلیمه سلطان هم شارټ لیست کړه، ځکه د دې اډیشن یې ډیر زیات خوښ شو او داسې خپلې ډرامې دپاره دا سلیکټ هم کړله. په هغې وخت کې د دې عمر 18 و، او کله چې داسې په ډرامه کې دې ته کوم رول ورکولی کېده نو هغه حلیمه سلطان په نامه باندې دې ته دغه رول ورکه چې اصل کې دا ډیر ښه رول دی ادا کړه، چې دا د دې د شهرت اولنی سټیپ و. کله چې دغه ډرامې شوټینګ شروع شو نو په دې دوران کې درته دوستانو دا هم وایم چې دې یو ترکی فوټبالر سره داسې ملاقات وشو، او د هغې نه وروسته د دې دواړو داسې دوستي هم شروع شوه، او دې دواړو داسې یو بل سره ډیټینګ هم شروع کړه. دوستانو کله چې ارتغرل ډرامه ریلیز شوه نو د هغې نه وروسته دې حلیمه سلطان ته داسې ډیر زیات آفرې هم وشوې په فلمونو او په نورو ډرامو کې هم، چې هغې نه وروسته دې بیا داسې په نور سیریالونو کې هم کار شروع کړه، او داسې ځینې فلمونو آفر چې دې اکسپټ کړي هم و. کله چې په 2018 کې ارتغرل ډرامه ډیره زیاته مشهوره شوه نو په هغه وخت کې دې خپل بوای فرینډ سره داسې د واده کولو فیصله هم وکړه. نو دې بیا 27 اکتوبر 2018 کې واده وکړه، او د دې په واده کې د دې وزیر اعظم طیب اردغان هم حصه واخیسته، او د دې واده ته راغلې و. هغه ځکه چې ارتغرل ډرامه خاص د طیب اردغان په حکم باندې تیار کړی شوې وه، چې هغه د دې ډېره زیاته خوښه شوې هم وه، نو په دې وجه دا د دې واده ته هم راغلې و. خو دلته جالبه خبره دا ده چې دی څنګه واده وکړه، نو د واده نه لږ وخت وروسته د دې رشته هغسې پاتې نه شوه چې داسې څنګه د واده نه مخکې وه، نو دی طلاق هم بیا ډیر زر وشو. چې د دې طلاق په سوشل میډیا کې هم ډیر زیات مخکې شو، یعنی د دې د طلاق خبره په سوشل میډیا کې ډیره زیاته وایرل هم شوه. په ارتغرل ډرامه کې حلیمه سلطان کردار ادا کولو والا دغه اداکاره چې کله خلکو وکتل نو هغې دا سوچ کوو چې دا به په عام ژوند کې هم ډیره زیاته حیانه کوي، خو اصل کې داسې نه ده. لکه څنګه چې د دنیا نور اکټران دي، دغسې دا هم ده چې ډیر زیات پیشنې بلله او داسې تنګې کپړې هم اچي. هغه صرف د دې د ډرامې یو کردار دی چې دای ورکې ادا کوي، او د دې ځینې هارد تصویران هم سوشل میډیا ته راوتي. نو دوستانو دا د حلیمه سلطان په باره کې ځینې ښکلي معلومات. که ویډیو مو خوښه شوې یو لایک ضرور ورکړئ، او همدارنګه زمونږ هغه مینوال چې زمونږ یوټیوب چینل یې تر اوسه نه دی سبسکرایب کړی، همدا اوس در سره زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. ملاقات به کوو انشاءالله په یو بلې ښایسته ښکلي ویډیو کې. تر هغې پورې ما رفیع الله صافی ته اجازه راکړئ. د خدای په امان.